د کوهات اوسیدونکو دوه رونه د ګاډي اغستلو په دوکا اغواکارو تختولې دي. اغواکارو دغه دوان رونه د رحیم یار خان نه اغواکړې دي. اغواکارو دغه دوان رونو ویډیوګانې هم د هغوی کورنۍ ته رالېږلې دي، کوم کې چې هغوی په زنجیرانو کې تړلې شوې دي او په تشدد پې هم کېږي. اغواکار د دوان رونو د رها کولو لپاره د 3 کروڑ روپو تاوان مطالبه کوي. اغوا شوي ځوانانو د رشتہ دارو تر مخه اغواکارو د انکل بای په نوم باندې فیسبوک پیج هم جوړ کړی دی او دوی د اغوا شوي تنانو د کورنۍ نه مطالبه کوي چې کور ځمکه او هر څه خرڅ کړي خو موږ د 3 کروڑ روپۍ تاوان راکړي. اغوا شوي تنان رشتہ دارو د حکومت او سپریم کورټ نه د ځوانانو بازیاب کولو غوښتنه کړې ده. نور تفصیل معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، خبر مو کوي په دې اړه؟ جی ہاں، دا دوارونی کشف او فیصل دی تقریبا یو میاشت وړاندې یو فیسبوک نه اشتہار کتلو چې هلته یو گاڑی اشتہار ورکړی شوی او هغه گاڑی ریټ ډېر کم و، نو دوی ویي چې هلته گاڑی چونکې دا ورځنی مزدوري کې یو چې کوم د هغه رکشه چلو یو بل مزدوري کې، نو دوی ویي چې هلته ولاړ شو دا گاڑی خو ارزانه واخلو دلته لږ خرڅ کړو ښه پیسې به ملاو شي. نو دای چې هلته لاړ دی رحیم یار خان ته، رحیم یار خان کې یو بھونگ چوک دی هلته چې کوم هغه چا اشتہار ورکړی و هغه ورته هغه ځای ښودلی و. نو چې هلته لاړ دی هلته نه هغه کسانو چې کوم دا دواړه رونه اوچت کړي دي او ځان سره یې بوتلي دي، هغه نه بعد واټساپ میسیجونو د لارې چې کوم دی دوی کورنۍ سره دوی رابطه کړي او دوی ته ویلي دي تاسو 3 کروڑ روپۍ تاوان چې کوم دی هغه برابر کړي. او ورسره تاسو هغه ویډیو کوم کتلی شئ چې دغه دواړه رونه چې کوم دی هغه زنجیرونو سره تړلي او دوی باندې تشدد کوي لګي. نور دلته چې کوم د دوی خپل خپلوان دي هغه انتهایي غریب خلک دي او 3 کروڑ تک چې مطلب 3 لک روپۍ هم هغه نشي برابرولی. نو په دغه سلسله کې چې کوم هلته د رحیم یار خان چې کوم د کوم ځینې دغه خلک اغوا شوي دي د هغې یو پولیس چارواکي سره هغوی رابطه کړي، نو هغه هم د دېنه انکار کوي لګي. هغه وایي چې دا کسان چې کوم د اغوا شوي دي دا کشمور سره یوه علاقه ده هلته یې بوتلې دي او هغه اف آی آر نه درج کوي لګي. نو دوی اوس چې کوم دی حکومت نه غوښتنه کړې ده، پنجاب حکومت نه غوښتنه کړې ده، سندھ حکومت نه غوښتنه کړې ده او ورسره چې کوم دی خیبر پختونخوا وزیران هم غوښتنه کړې چې دوی سره دی چې کوم دی لږ مدد وکړی شي او دغه دوه کسان چې کوم دی ول اغوا شوي دي هغه دې بازیاب کړی شي ځکه چې دوی هغه تاوان ورکولو توان نه لري. جی طاهر رشید، یوه میاشتو شول چې دغه تنان اغوا کړی شوي دي، آیا د دې کورنۍ پولیس سره رپورټ درج کړی دی؟ نور دلته چې کوم ځای پولیس ته دلته خو هغه رپورټ درج کول نه شي هلته چې کوم ځینې دی خلک اغوا شوي دي هلته دی بیا بیا څه کم کړی دی هلته چې کوم مشران دي د پولیس اعلی چارواکي دي هغوی سره خبرې شوي دي. نو هغوی چې کوم دی هغه د لم لیټ نه کار اخلي لګي هغو دا وینا ده چې دا کسان چې کوم اغوا شوي دي دا هلته کشمور سره نږدې علاقه ده هلته چې کوم دی د اغواکارو هلته چې کوم دی بندیان کړي دي، نو باید هلته د اف آی آر درج کړي. ولې قانون مطابق چې کوم ځای وقوع کیږي هغه ځکه هم اف آی آر درج کیږي او چې چېرته د هغه هلته هم اف آی آر درج کیږي، خو اوسه پورې چې کوم دی دوی اف آی آر نه دی درج شوی. نو ځکه دی پنجاب حکومت نه هم درخواست کوي لګیا چې مطلب چونکې هغه دی رحیم یار خان نه شوی وو پنجاب نه شوی وو ورسره چې کوم دی هلته کشمور ته دا کسان چې کوم دی هغه چې کوم بوتل شوی دي او هلته چې کوم دی هغه بندیوان کړی شوی دي، نو دوی دواړو سند او پنجاب حکومت دواړو نه دا غوښتنه کوي لګیا چې دوی سره دی مدد وکړی شي. او بله نور دا یوازینی پېښه نه ده، نوران دي هم تاسو په علم کې وی چې مطلب مردان سواد دغه الکترون چې کوم دي خلکو ته دغه لالچ ورکړی شوی دی چې مطلب مختلف دغه یا سوداګری په دغه باندې یا ګاډي ارزان ورکول په دغه باندې، نو دا یو دوکې په دغه باندې چې کوم دي خلک روغوړی الته او الته نه اغوا کی. جی نو تای رشید، دغه ځای پولیس وايي ولې تر اوسه اف آی آر نه درج کړی شوی؟ تاسو څنګه ذکر کوئ چې دغه نوران دي هم دغه شانتي ډیر پیخي مخې ته راغلي؟ جی نور بالکل، هلته چې کوم ځایي پولیس چارواکي دي هغوی سره د چې کوم اغوا شوي رونه دي ځایي خپل خپلوانو چې کوم دی هغه رابطه کړې ده، نو هغوی دا دریځ خپلوي چې هغه کسان چې کوم دی هغه دلته نشته، هغه کسان هلته په سند کې دي نو باید هلته سند کې دی اف آی آر درج کړی شي. او دا نور عام ایس ایچ او یا انسپکټر خبر نه کوي بلکې هلته چې کوم دی علاقې ڈی پی او دی هغوی سره دې خبرې شوي
شوی دي نو هغه ورته دا خبره کوي لګي نو بیا دلته او نور زبر د اغواکارو چې کوم ضرورتیا ده هغه ذکر به هم وکم چې باقاعده دوی څنګه تاسو په اوسې کې ذکر هم وکړو چې دوی باقاعده چې کوم دی هغه فیسبوک پیج هم جوړ کړی دی او واټسپ ګروپ دی او هغه وو سب پورې چې کوم اغواکار دي د هغوی نمبر هم آن دي مطلب پولیس کا غواړي هلته ځای نو هغه اغواکار ټریس کولی شي دا نمبر په ذریعې ټریس کولی شي او نیول هم شي او دا کسان چې کوم دی هغه بازیاب کولی شي خو اوس پورې پولیس ولې هلته چې کوم ځای پولیس دی هغه ولې د سوسینه کار اخلي لګي ولې دی کې سنجیدګي نه خی لګي ځکه بندي یو شمېر چې کوم دی هغه سولونه پورته کیږي دلته نور دا چې کوم علاقہ ده څنګه ما وړاندې ذکر وکړو چې دا رومبنه په خنه د دنه وړاندې هم دغه ته زمون چې کوم دلته ساده خلک دي ساده رونه دي هغه مختلفو بنو باندې لاړ چې دغه ګاډي خصل لپاره یا نور څه نور دغه خصل لپاره نو هغه په دې باندې چې کوم دی هغه حالت کې نه اشاره کی اغوای کی او بیا چې کوم دی پولیس ته چې کله دغه دی اغوا چې کوم مغویان دي د دې خپل خپلوان دي نو پولیس وسه ټال مټول کار کې ایون دومره پورې خبره کیږي چې په دې دغه کې چې حالت کوم ځای پولیس ته هغه یو میډیا ټر یا دغه رول هم پلی کوي چې اوس لکه اوسه پورې دی توان 3 کروڑ روپے وخت او اوس کوم بارګیننګ اوس روان دي اوس د دې کوم هغه شوی رونه دي د دې خپل خپلون وینا تر مخه اوس هغه دیمان چې کوم دی هغه 50 لکه تا چې کوم دی هغه رکو شوی دي نو لذي خبره ده چې دی خامخا د کې څوک نه څوک د میډیټر سره چې هغه د کوم هغه کار دی هغه سره چې کوم دی دا خبره تر کې لګي دا بارګیننګ کې لګي او څنګه ما ذکر وکړو چې مطلب اوس هغه سنجیدګي سره دا اغواکار نیول غواړي یا دا چې ستول غواړي نو دا هغه نمبر وو سم چې کوم دی آن دی د موبایل نمبر آن دی نو هغه باندې رابطه کیږي لګي واتس اپ میسج جنم کیږي لګي بلکې تاسو کا هغه اډیو میسجز او دا غوړي دلی نو اورسته چې کوم دی دا اغواکار چې کوم دی دا مغوي شوی چې کوم رونه دی د یوستو نه ګای کی لګي چې خپل کور ولا زده ونو کی کور دی خاص کی ګاډي دی خاص کی رکشه دی خاص کی خودی ته 3 کروڑ روپے برابر کی نو اوس د کی زکات کم ز غریب خلک دی دی وس الټرناتی چې مطلب روزانه سی رسی خودی وس حکومت نه غوښتنه کوي چې د دې خلاف چون کې موبایل اون دی بکار دا دی چې د دې خلاف د کریک ډاون وشي زکات چې ډم بنای ته خنه دا بیا بیا چې کم نن دا ورونه هغه شوی بیا بل څوک بوسي هغه بو هغه کیږي همدا به تاونو خپل کیږي نو کله پورې بلا سلسله جاری وي ډیر زیاته مننه طاهر رشید د تفصیلات لپاره دا زمګا نمائنده طاهر رشید چې موږ خبرولو د کوهاټ اوسیدونکو دوه رونه د ګاډي اغستو په دوکا باندې اغواکارو تختولې دي اغواکارو دغه دواړه رونه د رحیم یار خان ناغواکړي دي اغواکارو دغه دواړه رونه ویډیوګانې هم د هاغوي کورنۍ ته را لګلې دي کوم کې چې دواړه رونه په زنجیرانو کې تړلې په نظر راځي او تشدد په هم کېږي اغواکار د دواړو رونو د رها کولو لپاره د 3 کروڑ روپو تاوان مطالبه کوي د اغوا شبي ځوانانو رشتہ دارو تر مخه اغواکارو د انکل بای په نوم باندې فیسبوک پیج هم جوړ کړی او دوی د اغواکار اغوا شبي تنانو د کورنۍ نه مطالبه کوي چې کور زمکه او هر څه خرڅ کړي او موږ ته 3 کروڑ روپۍ تاوان راکړي